وأو لأحد المذكورين وقوله هذا حر أو هذا كقوله أحدهما حر بل ده حروف عاطفون أو ده وإذا رازي ده پار ده أحد المذكورين كم دو سيزونة چه مذكوري نو پاغي كبا يولا حكم ثابت وقوله هذا حر او هذا دا قول هذا حر او هذا كقوله احدهما حر دا بشان دې قول د قائل له جلسي وج احدهما حر مطلب دا چې سړی دې داغت به غلامان دي هغه ته اشاره وکړي چې هذا حر او هذا او یاد سی وج احدهما حر نو دې دواړو مطلب یو دی احدهما حر چې ویلي هغې کې هم مسله دا ده چې بیا د ته به ویلی شي چې ته اوس تعین وکړه په دې دواړو کې ستا کم یو مراد دی نو دا چې له کم یو تعین وکړي نو حق یو به ازاد شي هغه بل به په خپل حال باندې باقي پاتې شي او که داسې ویلي چې هذا حر او هذا په هغې کې هم دغسې مسله ده و هذا مختار شمس الائمه وفخر الاسلام دا مختار د شمس الائمه او د فخر الاسلام ده چې دا د احد الامرين د پاره ده وذهبت طائفه من الاصولين وجماعه النحويين الى انها موضوعه للشك یو ډلې د اصولینو نه او یو جماعت د نحویانو نه ذهاب کړ دی دې خبرې ته چې دا او چې دی دا وځ کړی شوی دی د شک دپاره وهو ليس بسديد د دغه طائفې د اصولینو او د طائفې د نحوینو دا خبره چې دا صحیح نه ده او مناسبه نه ده ولې لأن الشك ليس معنا مقصودا للمتكلم قصد تفهيمه للمخاطب د دې مطلب دا ده چې لفظ چې د یو معنا دپاره وضع کېږي نو د داسې معنا دپاره وضع کېږي چې د هغه معنا په هغه معنا باندې د مخاطب پویه کول مقصودي هغه معنا د مخاطب په ذهن کې کېنول مقصودي چې د متکلم لږ او مخاطب په دغه معنا باندې پویه کوي او دا معنا د هغه په ذهن کې کېنی او شک چې دی دا داسې معنا نه ده چې دی مقصود دا چې متکلم دا د مخاطب په ذهن کې کېږي او مخاطب پرې پوهېږي نو د دې لپاره د لفظ وضع کولو ته ضرورت نشته لأن الشک شک چې دی لیس معنا نه ده دا داسې معنا مقصودا نه ده دا معنا مقصودا للمتکلم مقصود د متکلم داسې معنا قصیده تفهیمه للمخاطب چې قص کړی شوی د پوهه کولو د دې د مخاطب چې مخاطب دې په دې باندې پوهه کړی شي وإنما يلزم الشك من محل الكلام وهو الخبر المجهول شك چې دا لازمیږي د محل د کلام نه چې هغه خبر مجهول دی یو مبتدا له یو مجهول خبر ثابت شي نو د هغې نه شک پیدا شي ولذا لزم منه التخیر فی الانشاء او د دقه د وجې نه ولذا او د دې د وجې نه چې شک چې دی دا لازمیږي د محل د کلام نه چې خبر مجهول دی لازم منه التخیر فی الانشاء لازم شو د دې نه تخیر په انشاء کې ځکه انشاء چې په هغې کې مقصد څه ایجاد د ما لم یوجدی اثبات د یو کلام پکې ابتداء نو هغې کې احتمال د شک نه وي نو په هغې کې مقصد تخیر یو خبر مجهول چې کله په خبر کې ثابت وي په کلام خبري کې نو هغې نه شک پیدا کیږي او چې کله په انشاء کې نو تخیر دې پیدا کیږي ولو سلم ان الشك مقصود کذا امن لشی چې شک مقصود د دایو معنا د دې معنی د مخاطب
پویا کول او د مخاطب په ذهن کې کېنول دا مقصود دی. اول خدا موږ منو نه کوي منو نو فقد وسع له و ذکر شوی دی د دې لپاره لفظ د شک دا لفظ د شک د دې لپاره و ذکر شو دی نو او د دې لپاره نه دی و ذکر شوی. مطلب د دې چې دغه خلکو نه دی بعضې اصولینو د ناحیانو دا خبره کمزورې ده چې هغه وایي چې دا د شک دپاره وضع دی ځکه اول خو شک داسې معنا ده نه چې د هغې لپاره دې لفظ وضع کړی شي او که بلفرض وایي منم چې داسې معنا ده نو بیا به لفظ وضع کړی شوی دی چې هغه لفظ د شک دی نو او د دغه شک دپاره نه دی وضع کړی شوی. په دواړو تقدیرونو مطلب دا شو و هذا الکلام انشاء یحتمل الخبر دغه کلام چې دا مخکې ذکر شو چې هذا حر او هذا دا داسې کلام دی چې دا انشا ده خو یحتمل الخبر احتمال د خبر لري نو فاوجب التخیر واجب کو تخیر لرا على احتمال انه بیان سره د احتمال د دینه چې دا دی بیانی و هذا الکلام انشاء یحتمل الخبر دا کلام خو انشاء ده په ظاهره کې چې مطلب د آزادول د یو غلام دی د دوه غلامانو کې د یو آزادول د مقصود دی خو یحتمل الخبر احتمال د خبر هم لري. خبر به څنګه چې مخکې یو غلام آزاد شوی او دی اوس د هغې نه خبر ورکوي هذا حر په دې کې مقصد خبر ورکول هم کېدای شي چې د مخکې نه آزاد یې اوس دی وجه دا حر دی آزاد کړی شوی دی د مخکې نه نو دا کلام انشاء ده احتمال د خبر لري نو چې انشاء ده نو په اوجب التخیر واجب کو تخیر لرا دلر اختیار دی په دې دواړو کې چې اوس کم یو دی آزادول غواړي د هغې تعین به وکړي او هغه به آزاد شي على احتمال انه بیان او چې هر کله احتمال د خبر لري نو دا احتمال هم پکې شته چې انه بیان او وروسته چې کومه خبره دی کوي نو هغه کې دا احتمال هم تعین چې کوي چې دا تخیر دی دا احتمال هم پکې شته چې دا بیان دی د دغه امر مجهول یعنی ان قوله دا قول ده چې هذا حر او هذا انشاء دا انشاء ده من حیث الشرع په اعتبار د شرع سره شریعت دا انشاء ګرځول ده لپاره د آزادول د غلام لأن الشرع وضعه لإيجاد الحرية دي شريعت دا وذكر لنا بارد موجود أول دي حريت بهذا اللفظ بدق لا بسرا بدي غلام كي حريت ثابت أول موجود أول بدق لا بسرا ولكنه يحتمل أن يكون إخبارا لا احتمال من الرجال إخباري عن حرية سابقة دي حرية سابقة على هذا الكلام بدي كلام بدي كلام نمخ كي أزاد كري أو بدي سر داين خبر وركيدين لأجل كونه خبرا من حيث اللغة إذا كما اعتبار ده لغات سرا هذا حر دا خبر ده في اعتبار ده شرع سرا إنشاء ده أو في اعتبار ده خبر سرا في اعتبار ده لغات سرا خبر ده ولما كان هو ذا جهتين أركل جدغ كلام چه هذا حر أو هذا دا ذو جهتين شو فأوجب التخيرا واجبك تخير لرا اي تخير المتكلم من حيث كونه إنشاء تخير ده متكلم په دې اعتبار سره چې دا انشا ده نو متکلم لره اختیار ورکو بعد ذالکا پس د ذکر کول د دې کلام نه څنګه بی ایوقع العتق فی ایهما شاء چې دی به واقع کوي عتق لره په کم یو د دواړو کې چې د خوښه شي اختیار شو دلکه دا یو آزادی او کله بل آزادی ویعیر ان هذا کان مرادا لی او متعین کوي به دا خبره متعین کوي به دا چې دا دقه زما مرادو یو بته آزاد کی وای بچ دغه زما مراد چې دسی وی چې دغه زما مراد نو بس هغه یو آزاد شي على احتمال ان يكون هذا التعين بيانا للخبر المجهول وسره د احتمال د دینه چې دا تعین دی بیان شي د خبر مجهول د پاره چې په اعتبار د شرع سره انشاء ده نو دې چې دسی وی چې زما دا مراد نو دا څه شي شو دلر اختیار او پر اختیار کې د تعین دی یو وګ او چې دې ته ګوري چې په اعتبار د لغت سره دا خبر ده نو دې چې وای دا زما مراد ده نو دا څه شو دا بیان شو دا خبره مجهول الصادر عنه چې صادر د در من حيث كونه خبرن اعتبار ده کېدل له دې سره خبر دا حريت ثابت کا یو مجهول لره په دې دواړو کې نو دا اعتبار ده دې خبر سره په دې کې جهالت امراغه چې دې ته نظر کې چې دا جمله خبریه ده او چې دوی ته ګوري چې دا جمله انشائیه ده نو بیا به کېدله اختیار ورکړه شوی دا دواړه احتمال څنګه چې په هغه مبین کې دوه احتمال او
یا خبر دے یا انشاء دا نو پدی بیان کیم دو احتمال شو چی یا تخیر دے او یا ترے بیان دا خبری مجھول دے وجعل البیانو کرزول بشی دا بیان انشاء من وجہن و اظہارا من وجہن اے کما ان المبین زو جہتین سنگا چاہا مبین زو جہتین دے پا کزارک البیان زو جہتین دا بیان بم زو جہتین انشاء من وجہن من وجب انشائی کانہو یوجد العتق الان یوجد العتق الان گوئے چی دا موجود کو عتق لراوس پی وقت البیان و تشتر لہو نچ ارکلا دا من وجہ انشاء دا نو دس دلک چی دا عتق وست دا دی بیان پا وقت ثابت کو دا غلام وست ازاد کو نو چی دا احتمال پا کشتا نو پا تشتر لہو صلاحیت المحل شرط کلا شویر ردیر پارا صلاحیت دا محل چی پا وقت دا بیان پا وقت دا دی بیان چی دے کئی دا ورستو تعین دا یو غلام چی کئی من وجه دا انشاء دا لکده چی وست دے ازادهی نو قتل بشی چی دے کم یو ازاده ول غواڑی و اگه کم صلاحیت دا ازاده ول وون علب دا قول صحیح او کده یو ازاده ول غواڑی و پا اگه صلاحیت دا ازاده ول نو نو دا قول برد صحیح نی لکه مثلا پر ادوارو که یو مل شی او دے وچی زما دا قم ورادو نو دا خبر دا دن دا صحیح زکر مرگ نا بعد اگه که صلاحیت دا ازاده ول نیشتی فتشترط له صلاحیت المحل شرط کا شور ہے غیر بارا صلاحیت دا محل لأن انشاء العتق زکا انشاء دا عتق لا يكون الا پی محل صالح له دانے کی کہ مگر پا دیسے محل کی چاہتے کی صلاحیت دی عتق دا پارا فائزامات احد العبدینی پا دیدوارو کی چکلے یو مرشی قبل البیانی مخیر بیان دا دنہ دلہ بیان نہیں کرے او داغین ورست دے بیان کئی ویقولو انہو کان مرادا لی زمام دقا مرادو چرا کم مرشونو لم یقبل دا خبر بنا قبلی گری انہو لم یبقا محلا لی ایجاد العتقی دکا غم حل نے فاتح دا پارد ایجاد دا عتق او وتعین الحی للعتقی متعین شد اگا حی دا جوان دے دا عتق دا پارا و اظہار من وجہن او دا خبر چی دا یو متعین کئی نو من وجہ دا اظہار دے للخبر المجهول السابق دا خبر مجهول سابق دفارا نو فلحاظا یجبر علیه ارکل دا اخبار شو نو دقا دا وجنا یجبر علیه من جانب القاضی جبر بکیدش فدبانت جانب القاضی نا چھ دسی ویلی چھ حازا حر نو حازا او دا دوار غلامان لارشی قاضی تا رپورٹو کی چھ زمنگ دی مولا دسی ویلی چھ حازا حر نو حازا پا منگ دوارو که یو ازاد کردے او اس دا اغی تعین نکی اغا ازادی نا پا منگ دوارو بان خدوات کئی نو قاضی با دے مجبور ہے کہ دے سے وہ تو بچے خانہ خوست با دے کی تعینو کا یو پک ازاد کا دا کار دسر وجہ نہ شو دے دا وجہ نہ چدا من وجہ خبر دے کہ نفس انشاوے دا خبریت احتمال پک نوے نو بیا قاضی با دے بانے جبر نشو کولے لکا ابتداءان غلام ازاد اول انشا دا نو چی ساڑی چی خبر کردی نا یا دو غلامانی یا لسی نو آغا که قاضی تا رپورٹ کئی نو قاضی دے نشی مجبور ہے چی تا پا دیو کہ یو ازاد کا یا لاتول ازاد کا چونکہ دا من وجہ اخبار دے پا اخبار کے دے مجبور اولیش پر آدھا یجبر علیہ من جانب القاضی و الا کہ دا اخبار نمی پا فیل انشاء لا یجبر القاضی لا یجبر القاضی پا انشاء کے قاضی اجبار نشکوالے بی ای یاد قابدہ البتہ دا چدیر ازاد کی خفل غلام خام خان والحاصل ان جہت الانشائیت والخبریت قد اعتبرت فی کل من المبین والبیان حاصل دارے چھ جہت دے انشائیت او دے خبریت معتبر دے پا ارواحد دے مبین او دے بیان کی مبین کم جہت دے خبریت او انشائیت دے دوارو شتا رہے پا بیان کم دے دوارو جہت شتا بے وجہن مختلفین پا دو مختلف وجہ سرا احتیاطاً ففی المبین پا مبین کی من حیث قبولی ہی التخیر والبیان پا مبین کی ردید وجہنا چھ داب قبلی تخیر لرہم او بیان لرہم چی دا انشائشی نقابلی تخیر لرا چی دی کری مقصد تشیشی متکلم تلی اختیار ورکلیش او چی دا خبرشی نو دا ببی محتاج بیان تا چی دی بیان دی وکلیش او نو پاگی که بدغت تری خوص رد دو وجه شوی او پی بیان که من حیث و کونی ہی پی موضع تحمت وغیری ہی پا که دلو لدی که پی موضع تحمت که وغیری ہی و بغیر که نو مطلب داری داره چی کچر تھا دے اغیو غلام ازادی چاگا مرشو دے مثلا او دے وہ چیزما دغا مرادو نو پاگئی کہ بدبانی تحمت دے نو اغا بنائی مراد انشاء پکی معتبر دا نو انشاء پکی معتبر شو نو مطلب دارے چی دسی دلک دے چی وست پی الحال غلام ازادی نو داغی محلیت تا بمنگ گورو
نو یو خو هغه محل نه دی، دویم دا ده چې په هغه کې په ده باندې تهمت دی. او فان بین المیت لا یصح، که هغه بیان د هغه میت وکړو نو نه صحیح کېږي د تهمت د وجه نه. او ان بین، چې کوم ځای کې په ده باندې تهمت نه و نو هلته به بیا ده قول صحیح. وان بین عبدا قیمته اکثر من ثلث المال فی مرض موته یصح لعدم التهمه، کدا بیان کو هغه غلام لرا چې قیمت داغه زیات او د ثلث د مال ددنه په مرض موت د کې، نو یصح دغه بیان د صحیح دی لعدم التهمه، د وجه د عدم د تهمت نه، چې تهمت په باندې نشته کوم ځای کې نو د دې تعین کو د یو شی چې په هغه کې بده باندې تهمت نه نو هغه به صحیح، او که بده باندې تهمت نه هغه به نه صحیح. چا غلام مړ شو دی زما د قمرادونو په د تهمت نه جری وس د مراد به دابلی خدای اصل خپل ځان د تخفیف د پاره، کدا بل د مراد کنا یو ته مړ شو د بل ازادي کې نو د نقصان دی د په ځان باندې تخفیف راولې خپل ځان له ګټ لټای نو زکه چې زما هغه مراد دی، دغه قول د به معتبر نه. او که په د باندې تهمت نه و د ته به الټه نقصان و، نو بیا به د قول معتبري. لکه دغه دو غلامان چې دي مثلا چې دې سویل چې دا آزاد دی یا دا بل آزاد دی، هاذا حر او هاذا، په دې کې دا یو داسې دی چې د هغه قیمت د ثلث د مال نه کم دی یا ثلث دی، او دا دویم داسې دی چې د هغه قیمت د ثلث نه زیات دی. او دا بیان چې دی دا د وکړو په مرض موت کې، دا هاذا حر او هاذا دا خبره د مخکې ذکر کړله، خو بیان د هغې وکړو په څه شي کې؟ په مرض موت. په مرض موت کې مسله دا ده چې یو سړی مریض شي په مرض موت سره، نو د هغه اختیار فقط په ثلث کې باقي، د خپل مال دریمه حصه چې په هغه کې تصرفات کولی شي په هغه باقي دوو ثلثینو کې نه شي کولی، هغه د ورثه حق دی. نو که دی هغه متعین کوي چې د ثلث په مقدار باندې مال دی یا داغه نه کم دی نو هم صحیح ده، او که دی دا زیات دا بل متعین کوي چې زما دغه مراد دی دغه آزاد شو دی نو هم صحیح ده، ځکه په دې کې چې تهمت په ده باندې نشته، ځکه په هغه کې ښه تاوان دی ډېر مال پکې د لاسه وځي، نو په هغه کې تهمت نشته، نو دغه قول لپاره د اعتباري. فان بین المیت لا یصح لتهمه، وان بین عبدا، که بیان وکړه داسې غلام چې قیمت دغه زیات و د ثلث المال نه، د هغه مال د دغه غلام سره چې ټول مال د دره یو ځای شي، نو د دې غلام د قیمت دغه ټول مال د ثلث نه زیات، نو فی مرض موته، او دا بیان د کړه په مرض موت کې، نو یصح دا به صحیح کېږي لعدم التهمه، ځکه چې په ده باندې په دې کې څه تهمت نشته.